خپل اقتصادي هم دلته پانګه وکړي. تاسو پوهیږئ چې ډېر یعنی باید نورې دنیا خلک دلته مونږ راغلو چې دلته پانګه وکړي. خپل تجارت خو باید په طریقونه باندې چیرې وځئ؟ خپل وطن مرې د چا نه تښتئ؟ ولې تښتئ؟ ولې مونږ د اسلامي نظام خو مونږ خپله دنیا ته خپل اسلامي نظام بد معرفي کوو؟ هم بله ورځ تیارو پسې منډې وهلې، دا زمونږ د افغانانو دپاره شرم نه. ولې قیصاري ونیو، ژوندی ونیو، خوښې نه د ټولو ته او دا عفم داسې نه ده. تاسې به وایي کېدی چې دا به داسې عفو وي چې دوی ولې منګولې ولګوي، بیا کېدی شي د خلکو سرونه تاو کې. داسې نه ده. مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت کتلی. وحشي بن الحرب د حمزه رضي الله عنه سره څه ونه کړل؟ خالد بن الوليد د ټول احد د جهاد د ماتې سبب ونه ګرځېد. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مکې مکرمې ته راغی، وحشي بن الحرب هندي، هغه 2000 د مشرکینو لویو قمندانانو ته عفو ونه کړله. هغه خالد بن الوليد د يرموک فاتح ونه ګرځېد. بیا هغه لویو ابو سفیان چې د ټولو جنګونو قمندان و، هغه ابو سفیان دواړه سترګې د الله په لاره کې شهیدانې نه شولې. بیا تاسې خلکو ته اطمینان ورکوئ. خیر د دغه رسیبانو کوشش راسره وکړئ چې ضرور تاسې تجاران ملګري لرئ. کوشش وکړئ، تر حده ډېر کوشش وکړئ نور تجارانو ته ملګري وي. په هر بحث کې ملګري وي، لکه تجارانو سره د علماو، تجارانو سره او ډاکترانو سره، د درې بحث خلکو سره د هر چا روابط وي. نظام کې خلکو کار کاری وي، نظامي کاری کړی بل کار بل کار بل ټول دې ته روادار کوي چې لاړ نه شي. دا نظام و دا بازار کې شر و شور دا تنا د انګیر په ټکانه ده جوړ. دا اوس بازار ته چې ورشي غوږونی سي داسې ودرېږي خر و بر ده. دا تنا انګیر نه ده شروع کړی، دا تنا نجار نه ده کړی، دا تنا د ملا اذان نه ده کړی، دا تنا د بایسکیلو د موټرسکیلو د موټرو د فابریکېو د بل و بل نه ده. دا ټول راجمع سوي دي. که د یو ملا تېرو بسه خو یو اذان دي، بیا بازار شر و شور بندېږي؟ نه. مستریان تېر نه و بسه د بازار شر و شور بندېږي؟ نه. خو یو څه برخه معطله پاتې کېږي. نو دا نظام ټولو ته ضرورت لري. بعضې داسې دي چې هغې کې اقتصاد د اقتصاد دي چې تر منځه وویشته تقریبا بازار سړي. دلته بازار کې مطلب ته خلک روان وي، ځي و راځي و څوک دوکان ته ورځي. نظام نو نظام چلن هر چا ته مونږ ضرورت لرو. داسې نه ده چې دا نظام خاصو خلکو ته ضرورت لري. بیا هغه څوک چې ډېر ورته ضرورت لري هغه تاسې یې. نو خیر ده، تاسې دا یوه قرباني مونږ سره وکړئ. دا به انشاءالله د تاسې وجیبم ده. الله به د تاسې نه پوښتنه کوي. دومره ښه زمینه 1400 کاله بعد الله مونږ ته زمینه د اسلام مساعده کړې. تاسې د عربي چینلونه وینئ، مسلمانان دومره خوشحاله دي. زه دیوبند ته تللی وم، ماته د دیوبند شیخ الحدیث ویلي مونږ ته اسلامي نظام او امن څه وخت راوړئ؟ مونږ منبر حر ده. د 1400 کاله د امریکایانو په حضور کې مونږ منبر غلام نه ده پرېښودلی. مونا حریت او ازادۍ لري. یعنی مونږ علماو دومره کړي دي. نور دنیا کې کله منبر دی؟ مکی مکرمی منبر حر پاتې ده. اوس هلته ملا کله آزادي خبرې کوي چې د کاغذ څو محدودې خبرې هغه کوي. خیر ده، ریسیبانو مونږ سره دغه اعانت او کمک وکړي. دا خلک مه پرېږدي چې تیت سي، چې تیت سي متلاشي کېږي. ختمي کوشش وکړي چې راځبه سي په اجتماع کې ډېرې غټې ګټې وي. نارای تکبیر، غږی وکړ. دا افتخار جای دی، نور دنیا کې نسی کولی. کوي چې د ریسیبانو کالته داسې کیږي چې نارای دا مفکوره چې الحمدلله د اسلام مفکوره دلته مونږ ژوندی ساتلی، راځئ نور پرمختګ ورکړو. الله مو ښه لره، الله مو حافظ و ناصر ته، الله مو جوړ لره. نو که اجازه یې مونږ بچا سره وعده کړې ده.